برابر کو نظم دی غټ اختر دی دا نن د اختر دویمه ورځ ده نو ټولو ته د اختر مبارکي ورکوم د زړه د کومې نه دغه نظم دی د نظم عنوان دی زما په غوښو کوترې ماړه شي نظم دی چې زه ستا په ویش باندې خفه نه یم قسمت چې خرڅ کوي ښه به کوي غریب غریب او خان دی خان خیر دی زما په دې هم اعتراض نشته دی پیدا صاحب دا د بنګلو د مخلونو خلک چې ښه پیزار او ښه جامې اغوندي خو زه خیران په دې خبره یم بخښنه غواړم زه ستا په ویش باندې خفه نه یم قسمت چې خرڅ کوي ښه به کوي غریب غریب او خان دی خان خیر دی دا د بنګلو د مخلونو خلک زما په دې هم اعتراض نشته دی چې ښه پیزار او ښه جامې اغوندي خو یوه ګیله به تر ضرور کوم بسر صاحب د اسماعیل قرباني دا خو نه وه چې د اختر په ورځ به ښه موږي وي د غټ اختر د قربانو دپاره پیدا صاحب ته په 8000 څاروي اخلي زه ولې نه خر ستا په کوڅه کې ولاړ هلته په لاس د غوښې تمه لره تا خو جنت په بیه واخیستل زیر بھائی تا خو جنت په بیه واخیستلو ستا په پیسو ډېر ثوابونه کېږي خو زه خیران په دې خبره یم ستا د چمړو د هډوکو ثواب زه په خلطه کې ښه خوشحاله یوسم ځان له سرې غوښې سلاجه کې کېږدي ځان له سرې غوښې سلاجه کې کېږدي بسر صاحب چې ستا شتمن مېلمانه تاله راځي هغوی ته غوښې کبابونه کېږدي زه به چمړو باندې میل لیونی ټوله لاره بیا دا سوچ کوم چې واړه روړه به مې غوښې وخورو خو هغه غوښې خلک سپو ته اچي او په هډوکي خلک پشو ته اچي حد دی ډېر ښه سرمنه ورکړي د جومات په نامه بیا ملا صاحب تعریفونه کوي ستا د سخا ډېر صفتونه کوي زما خو سترګې غټ اختر ته وي بس چې زه به سرې غوښې اختر کې خورم خو مور مې اوبو کې رالوی شوي او په دغه تمه چې په بل اختر کې که دا ځل نه وي مونږ به غوښه وخورو په دغه تمه ډېر کلونه تېر شي مونږ د سرې غوښې مخ ونه لیدو بسر صاحب ستا قرباني د خدای قبوله کړي محبوبه مونږ دې پرې نه غولوي محبوبه مونږ دې پرې نه غولوي دی که جنت ته ځي خو لاړ دې شي خیر زما په غوښو دې کوترې ماړه شي زما په غوښو دې کوترې ماړه شي دواړه د دې فرمایش وکړه زه به ربه وی د نظم عنوان د زه په پټ پاس باندې لوی شوی یم صدا څرنګه دی نظم بخښنه غواړم ټایم مې هم ډېر زیات واخیستو خو د دې مشر فرمایش دی چې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې په ژوند ستومانه شم اوس خوشحالي خوند نه راکوي ځمکه مې نه مني د ځمکې خلک مې خم نه مني خپلې جړا سره بلد یم اوس نه ګوګنېږم د بد ورځو لږو تنګ نه اوس نه یارېږم اوس د دې ښار په رنګینو کې مزه پاتې نه ده اوس د دې ښار په سړکونو مې خپې خم نه سوځي اوس د دې ښار د خلکو بدې ردې په ما خم نه لګي د دې کنځلو سره ځان مې بلد کړی دی نو اوس د دې ښار د خر موټر شیشه په شوق پاکوو چې چوک کې سره باتې شي بله زه په منډه لاړ شم چې چوک کې سره باتې شي بله زه په منډه لاړ شم په یو لحظه کې د موټر شیشه بیا پاکه کړم او خان په نیمه نیم که خو شیشه کې لاس راوباسي د لسو نور تېنه په شوق والم خوشحاله شم او بیا په منډه باندې بل موټر ته ځان ورسوم داسې یو ورځ نه یو ورځ به خو په دغه چوک کې داسې یو ورځ نه یو ورځ به خو په دغه چوک کې اشاره سره شوه ما منډه کړله یو تور موټر له مې شیشه پاکه کړه یو تور موټر له مې شیشه پاکه کړه او سمدستي زه بیا ډریور ته راغلم د رستني سیټ شیشه ښکته کړه یو ښکلی ماشوم د هغه په لاس کې آیسکریم ماته ونیولو مې آیسکریم پسې موټر ته لاس ورکړه ما آیسکریم پسې موټر ته لاس ورکښته کړلو په یو لحظه کې ډریور پورته کړه شیشه د موټر زما لاسم خواته شیشه کې زه په چغو شوم دغه څخه اشاره خلاصه شوه موټر روان شو زه یې په ځان پسې راښکم تر ډېرې لرې نه مې چا چغې اورېدې نه مې چا ویره اورېدو چې موټر ودرېدو نو یو خپه مې چوره وه خلکو راخلاص کړم سمدستې په پټ پاس واچولم د دې موټر نه مضبوط سړی راښکته شولو ما ته په بدو ورځو سر شو په کنځلو شولو چې آیسکریم پسې د ځان مړ کړو د خدای ظالمه پیدا صاحب د دې موټر نه مضبوط سړی راښکته شولو ما ته په بدو ورځو سر شو په کنځلو شولو چې آیسکریم پسې د ځان مړ کړو د خدای ظالمه سترګې دې اوږدې ته خدای که په خاورو موټ شي
سترګې د اوږدې ته خدای کا که په خاورو موړ شي په خیراتونو باندې موړ نه شو سوالونو باندې موټر ته وکتو زه یې راوارسه پرېښوم ولې چې زه محبوب ماشوم په پټ پاسونو لوی یم زه په پستو بسترونه زه په سوالونو لوی یم ما د خانانو د موټر شیشې ښې پاکې کړې زه په پټ پاس باندې بېوسه ناوارثه پروت یم اوس خیرات غواړمه کنډه مې مو تر اوسه پورې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې په ژوند ستومانه شم اوس خوشحالي خوند نه راکوي په ژوند ستومانه شم اوس